دا اشرف غنی او امر الله صالح لخوا تازه خبر راغلی. اشرف غنی تازه په سبوغ دی او امر الله صالح سه پلان لري. په دې ویډیو کې دا هر څه کتلی شئ. خو له هر څه مخکې که یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو زموږ راتلونکي ویډیوګانې به له لاسه ورنه کړئ. د افغانستان مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی ته نږدې سرچینې وایي چې نوموړی دا مهال تیر شل کلنده ورته په ځانګړي کتنه پوخ دی. د محمد اشرف غنی د ولسمشرۍ دورې د چارو ادارې مطبوعاتي مسؤول محبوب شاه محبوب ویلي دي چې غنی د وطن حالات له نږدې ساري او ټول ملاقاتونه او اړیکې یې د کوربه هیواد د ډیپلوماتیک عرف او اصول له مخې تنظیمېږي. ښاغلي محبوب تیره شپه پر خپله ټویټر پاڼه باندې هغه اوازې بې اساسه بللې دي چې ګواکې محمد اشرف غنی نظر بندی. خپل ښاغلي غنی پخوا ویلي و چې په متحده عربي اماراتو کې دی او د افغانستان او له کابله د وتلو په اړه جزئیات به له ولس سره شریکوي. نوموړي له وتلو وروسته تر اوسه څو ځله یوازې پر ټویټر پیغامونه ورکړي دي. بلخوا بیا د افغانستان اسلامي جمهوریت لومړی مرستیال ښاغلی امرالله صالح وایي چې طالبانو په ننګرهار کې دیارلس ننګرهاریان یوازې د سندرو په اورېدلو وژلې دي. ښاغلی صالح وایي 25 کاله کېږي چې پاکستان داسې یوه ډله روزلې ده چې د هغوی په مرسته غواړي د افغانانو کلتور او عزت تر پښو لاندې کړي او د ISI په غوښتنه په افغان خاوره پاچاهي وکړي. محترم صالح زیاتوي چې د پاکستان د اشغال د ختم لپاره یوازینۍ لار ملي پاسون او ملي مقاومت او طالبان باید له افغانستان څخه ورک شي. افغانستان په سیاسي، نظامی او تعلیمي برخو کې پاکستان د طالبانو په مرسته اشغال کړی دی. درنو لیدونکو، د ویډیو تر پایه لیدلو مو ډیره زیاته مننه. تاسو کولی شئ زموږ د لاړې ویډیوګانو لپاره سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. که په دې اړه نظر هم لرئ کولی شئ راسره په کومنټ کې شریک کړئ. دا هم د ګڼ شمېر افغانانو کومنټونه دي چې تاسو یې اوس د سکرین پر مخ ګورئ. له تاسو ټولو ډیره زیاته مننه چې خپل نظریات مو راسره په کومنټونو کې شریکوئ. زموږ په هرې ویډیو باندې خپل نظریات پرېږدئ. موږ هم ستاسو نظرونه په پوره حوصله لولو او بیا یې همداسې نشروو. تر بیا مو په لاس پاره د خدای په امان ښه وخت لرئ.